Ya burada falan mezan sarıyor ya. Thank you.
Kene, kene yok. Arkadaşlar, ben tarafa bakıyorum. Anna. Burası da. Ha, sağ ol. Şirano, tolu assalamu aleykum. Pinzama rojada, işin pagada, mata gada, javarşalam, davat var kadao. Daşı khone yoku, zabardast, daşı okumun sarasin de, tato malum de, yad. Vedat kor se zarurat nishte khashta ubadi zabardast shor shirawad radu gujarneta lagdela ta so na hoy srakadi adu kiravud isav la rodai mane kade wa pineapple pepsi lemon seven up chai shomle pakode dre kasma alu wala batingon wala a gopi wala srakadi adu ki chicken curry jwar da mangan ga jo waga de ور سره د تندور چې د خې زبردست ډبل روټۍ په کوچو غوړي ها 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 ان کان کې دا شې نه ملګې ډېر په ور دې او ورې دا منګې په خوانه سور تک منګې دو پوټک دې یخ او بالکل د کشمیر نه راغلی او په برف او داسې تازه چې دا یو لسم اډو کې دی اته لسم جار لسم بخرم په خیر چې توګه لاس او په مور په سیتاو والی بالکل به هضم شي شیرا ادا ور اچانک دوتپتی زمګه سره غوا د مونې کورونه نشته دا سه زبردست پیور پای کوي یک نمبر دوتپتی د چلو تک نو د دوتپتی والا بیل ګلار سه حسم کله بالکل زبردست اوریجنل پاکستانی کله ا بل څه دې چاټ زبردست ګورا بالکل یک نمبر دا سه چاټ چې بالکل انډین ریسټورانټ کې یو کین ناٹ فائنڈ اٹ ائی ایم شور اٹس ریلی ریلی ٹیسٹی پکی چولی دی پکی پیاز ٹماٹر وریور دا پاکستان خبر مطابق بلاش لٹر پٹر